یو ساعتی چې هجران را باندې راشي پانی پانی شم خزان را باندې راشي کتنه تقریبانه میرا کلاو کړی د تربور به مې ایمان را باندې راشي ډېر مې مخ محتزن مکو راکی بحث نه چې د توان را باندې راشي او څه خواږه مې درنه ودی د پجمن کې وخت سبه دی ارمان را باندې راشي او لګه راشه رانه څنډ به غمونه او ګلې دا به دې اسان را باندې راشي په مین به کوم یو کاڼی رقم نه کړي چې ریښې ریښې ګریوان را باندې راش وخته دور یم که نن پروت یم په ایرو کې ته مې کسه که دوران را باندې راش زنده بودی اوکی بس.